د مالی وزارت اړوند ملي پراختیا شرکت او نفت او غازو دولتي شرکت ترمنځ د همکارۍ هوکړلیک لاسلیک شو. د دې هوکړلیک پر بنسټ بعد ملي پراختیا شرکت د افغانستان د نفت او غازو دولتي شرکت د ظرفیت لوړونې او غوره اداري مدیریت سیستم جوړونې د ذخایرو پمپونو دفترونو او ټولو وسایلو د ترمیم ډیزاین او کاري پلانونو د ترتیب په برخو کې همکاري وکړي. د اسلام قلعه ګمرک کې یو تن ماهر قاچاقبر ونیول شو. د هرات ولایت د اسلام قلعه سرحدي ګمرک منصوبینو تیره ورځ یو کس چې په پټه یې په سوداګریزو محملو کې مخدره توکي ځای پر ځای کول ونیو او د نورو څېړنو په موخه اړوند ارګانونو ته وسپارل شو. د دولتي املاکو په عوایدو کې د تیر په پرتله زیاتوالی راغلی. د روان کال په لومړیو لسو میاشتو کې د مالیې وزارت اړوند یوازې د مرکزي جایدادونو له درکه 298 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه شوي او ملي خزانې ته تحویل شوي دي. د پکتیکا ګمرک کې د پوچکو او مسل قاچاق څخه مخنیوي وشو. د پکتیکا ګمرک منصوبینو د پلټنو پر مهال د اته بوجیو پوچکو او یو اندازه مسو چې مجموعي وزن یې 3 ټنه کیږي له قاچاق څخه مخنیوي وکړ. یاد قاچاقي توکي ګاونډي هیواد پاکستان ته لیږدول کېدل. د سپین بولدک سرحدي ګمرک کې د یو شمیر نظامي توکو د قاچاق مخنیوي وشو. د کندهار ولایت د سپین بولدک سرحدي ګمرک د تشریح برخې منصوبینو تیره ورځ په یو باروړونکي موټر کې د یو شمیر نظامي توکو د قاچاق څخه مخنیوي وکړ. او په تیره اونۍ کې د مهمو کورنیو او بهرنیو مسایلو په تړاو د مالی وزارت خپرې شوې اعلامیې او خبرتیاوې، د نړیوال بانک د وروستي راپور په تړاو د مالی وزارت اعلامیه، د وطني غالیو د صادرولو په تړاو د مالی وزارت اعلامیه، د روڼتیا نړیوال سازمان د راپور په تړاو د مالی وزارت اعلامیه، د اضافي مالیې یا مالیاتي جریمې د معافیت خبرتیا، د بې اسنادو موټرو مالکینو ته د مالی وزارت خبرتیا، د ایل پی جی مایع ګازو د پلور اعلان.